ایڈیشن اینڈ سبٹریکشن آف ریشنل نمبر. ریشنل نمبر به تاسو پیژنئ، زما بل لیکچر کې دې تفصیل شته. ریشنل نمبر دلته به ساده ووایو چې فریکشن ته وایي. فریکشن مطلب بټې. نو راځئ چې مونږ په دې باندې ځان پوه کړو. ایډیشن چې کله مونږ د ریشنل نمبر کوو نو مونږ به د دې لاندې چې کوم هنسي وي ډینامینیټرز چې ورته وایي د دې به مونږ ایل سی ایم معلوم کړو. او ایل سی ایم چې کله معلوم کړو نو بیا به مونږ لاندې ډینامینیټر د دې هغه ایل سی ایم برابر کړو. د ایل سی ایم برابر به هغه ډینامینیټر دواړه راولو. لکه د 7 او 3 چې مونږ ایل سی ایم معلومو، چونکې دا هم پرایم نمبر دی او دا هم دی، نو دې ډایرکټ ایل سی ایم به سره شي 21. نو مونږ به دا 7 او 3 بیل بیل دا مونږ 21 ته کنورټ. څنګه به کنورټ کیږي؟ 2 اور 7 پښته نو 7 3 سره ملټیپلای شي، ضرب وکړو نو دې سره شي 21. دلته کې 3 دی، دا به 7 اور 7 سره ملټیپلیکیشن وکړي. 2 3s are 6, 3 7s are 21 plus 7 1s are 7, 3 7 is 21. او ډینامینیټر دی یو شان شو، ډینامینیټر نه به یو راواخلئ 21 او بره چې کوم انسي دي نو هغه به جمع کوي. 6 اور 7 13 دا انسر. همدغه شان د ایډیشن په شان سبټریکشن هم دی، صرف سبټریکشن کې منفي کول دي، نور چې کومه طریقې کار دی هغه بالکل د هغې په شان دی. اول به تاسو ایل سی ایم معلوم کړئ د 15 او د 10. نو 15 اور 10 دواړه په 5 باندې ډیوایډ کېږي. 5 3s are 15, 5 2s are 10. نور دا نه ډیوایډ کېږي نو دې ایل سی ایم به سره شي 2 3s are 6, 6 5s are 30. مونږ به لاندې چې کوم ډینامینیټر دی دا به 30 برابر راوړو. 8 اور 15 اوس 15 له پسه کې ملټیپلای کو، پسه کې ضرب ورکړو چې 30 ترې شي نو په 2 کې 5 15 2s are 30. نو دلته بره به هم 2 کې 2 اور 2 کې به ضرب ورکړو. 9 اور 10 10 له پسه کې ضرب ورکړو 30 راشي نو په 3 کې به ضرب ورکړو. چې لاندې 3 راغی نو بره به هم 3 یعنې 3 اور 3. نو دا یو بل سره ملټیپلای کوي. 2 8s are 2 8 is 16. دلته خو به 30 راځي الرېډي ځکه مونږ برابر کړی 30 ته. 9 3 are 27 اور 30. نو لاندې نه به یو ډینامینیټر راواخلئ یو شان 30 او 16 او 27. نو د غټ انسي نه به وړاندې درکړو. نو 1 راغی 11. نو دې تاسو وګورئ 27 انسه غټه ده، نو چې کوم غټه انسه وي هغې سره کوم علامت یې هغه به مونږ لګوو. دا به راشي -20 -11 اور 30. امید دی چې تاسو په دې مختصر ویډیو خوښي وي. که څوک سجیشن ورکول غواړي د ویډیو لاندې کمنټ سیکشن کې ورکړئ. شکریه.